بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کتون گنن خو ای ویڈیو ای ردامی نوا اچانک اندی کی رولما لوڈ شیڈنگ پا حوالی سرا موی چی دو ویڈیو جوڑا کما تفصیلی ویڈیو بوز دوبارا زکا بات کی جوڑا ما چی آگی کی بودی ہر یشی ثبوت بی اوس پسو خبرو باندی دو ویڈیو کما او په دغه کې به ایمو پیغام وي الیکټډ نمایندګانو ته اور ورسره چیرمین صاحب چې کوم دی هغې دپاره کله چې بلدیاتي الیکشنو کتونکو تاسې به کتلو چې مختلف خلکو غاټې غاټې نورې والې موم والی دي بل والی دي بل والی دي څوک چې راغلي دي هغې هم والی دي چا چې نه وي هغې هم والی وي کله چې د هغې تکلیف نه به عوام تیریږي نو به هغه نورې چې کوم دی دې نه داسې هیرې شي لکه چې دی چې ته انورا په خوب کې هم نه یوالي نن ته په ایمو صالحانه کوټلي کلا باندې مختلف قسم تکلیفونه دي او موږ الیکټډ نمایندګان داسې اوده پروته دي چې اخري زه مجبوره کوم دې ویډیو ته حالانکه زه فیسبوک باندې پوسټونه ویرو کوم نو موږ دغه ته دا خواسته چې په تصویرونو باندې تر اوسه پورې چا کشمیر نه دی پته کړی په دفتر ته تلو باندې تصویر وستو باندې چا تر اوسه پورې چا کور نه دی کړی ی کور والا خلک چې کوم دی هغه پیژندل شي ټیک دی تو په کور کې به یو پی ایس لګېدلی وي تو په کور کې به سولر لګېدلی وي تو په کور کې به جنریټر هم وي خو ته غریب عوام په کور کې خو هېڅ هم نشته کړه نو دا مو تاسو ته خواسته واوره الیکټرډ نمایندګانو زه یو اپوزیشن یم ټیک ته مو ته نمایندګي نه دی بلوی خو 381 کسانو په ما باندې اعتبار دی او دغه اعتبار به چې کوم زه تر اخره پورې وړم یاد ساتئ که په دې هفته کې اننه په دې باندې اکشن ونهاخیستلی شو نو داسې مو اکسپوز کومه داسې اکسپوز کوم مو چې مشیری به درنه هېره شي که شیری به هم درنه هېره شي او په دې باندې غم وکړئ د کلی صالحانه کوټي کلا ته چې کوم زیاتی لګی دی اډې تنه په نجایزه باندې غورځېږي او بجلی چې کوم دی تنه په نجایزه باندې هغې د واجې نه اړي او هغې بجلی تقسیم په بل ځایونو کې کېږي نو که زه په دې پسې لګیا شوم نو ګورې تشتېنې دپاره به داسی میلو نه شي ډېرې خبرې نه سترم او چې څوک پوهېږي هغه به انشاءالله تعالی په دې باندې پوه شي. ډېره ډېره مهرباني. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.